وي کاغه د افریقینه دی کاغه د پاکستان ایشیان دی کاغه د ځکه یورپ خو امریکا د هر چا ده، د امریکا د هر چا ده، کس نشي کلیم کولی چې دا صرف هغه وي چې دا زمونږ ده او ګنې دلته کې دا شروع ده دغه نه شوې. بالکل خو داسې خو کېدی شي چې ځینې خلک به مخکې راغلي، ځینې به وروسته راغلي، ځینې خلک به وایي چې ابه کلیم کوي دا دعوه به کوي. اسلام آباد مثال به واخلو، پاکستان کې په آسان مثال باندې خلک مونږ پوهې کوو چې اسلام آباد کې دا جوړ شو او دوی ته د هر صوبې نه خلک راغلل، اوسېږي نو څوک دا نه شي ویلی چې زه د اسلام آباد ځایي اوسېدونکی یم او اسلام آباد صرف زما دی. همدا شانتې ده موږ سره پروگرام کې چې کم میلمه دی هغه به هم لږ شیبو کې راځي. بالکل نصر خان جان سے مبارک قدمونه وکي. نو موږ په تمه یو، په تمه یو سکایپ باندې موږ سره سکایپ باندې راغلي دي اوريډي. نو چې کوم رپورټ نه دي هغه به هم خایو، خو اول به ملما طرف ته لاړ شو چې ټول شپه شو ګیره کړی دا. بالکل او دا غینه پس به دا غا کلیپ هم موږ تاسو ته خایو. اول باغه کلیپ خایو، اول په خیر راغلی وته نو وایو خبر کو خبر ڈیرا بخن سری دی منگتا داری پہ اسکرین باندھے ٹی وی اور دن کی ڈیور ریڈیو چکم دی اگی ہم تاسو ونی خو تاسو سره خبر خبر اترې سره کو ناصر خان جان سیب خو یو منټ براله نور راکوې تاسو بس تا ویډیو خایو. بالکل اوریدونکو ته، اولیدونکو ته صحیح دي جی، بالکل صحیح. قدرمن اوریدونکو سوش دا ناصر خان جان دے تاسو یې وینې. ناصر خان جان په مختلفو فیسبوک باندې، سوشل میډیا باندې، یوټیوب باندې خپل پریزنس خای او مختلف ټیپس ورکوي، مختلفو طریقو سره خبرې اترې کوي. که موږ د دې आवाज هم تاسو ته پلی کوو، دا هم تاسو ته د ناصر خان جان چې کوم د ویډیو سره کوم आवाज دی. نو ناصر خان جان دغه کلیپ تاسو وینئ، دغه ویډیو تاسو وینئ او پاغه کې هغه مختلف دی وخت کې هغه د ورزش ټیپ ورکړي چې یو انسان خپل خېټه څنګه کمولی شي، کوم وجوهات وي چې دا غیلې وجه د انسان خېټه غټیږي ناشته سره یا کم خوراکونه چې کوي، نو هغه بیا مختلف ایکسرسایزونه یا ورزشونه هم اوریدونکو ته او لیدونکو ته دا مهال په ټیپ پر سکرین باندې کتا تاسو وینئ. ناصر خان جان یو د اوسپنې پیپ ته سره او دې مهال چې هغه خلکو ته د میک اپ چې کم ټیپس دی هغه ورکړي چې سرخی به څنګه لګوي او وي کشي شر خپل باندې لګي دی وخت. بالکل او خی تاسو ته وی کښی شر سره نه په موبایل کې ځان ته وګوره. ناصر خان جان وای جی ته بالکل ما د کی د غور کړه ده د لیپ کلوز ده ها لیپ د کی ما د غور کړه ده دا وګوره ها د کله نه ناصر خان ها ناصر خان جان موږ تاسو تارو په مخ کې کړه هم تاسو اوریدونکو ته وای آل اوور ورلد ناصر خان جان دغه ویډیو تاسو وکړه دا مهال موږ سره ناصر خان جان د خیبر پښتونخوا نه د اسکایپ د لارې په ملګری دغه سره خبرې اترې کوو. ناصر خان جان موږ تاسو تعارف اوریدونکو سلنډ غونډه کړم دي، خو بیا هم که تاسو وته په خپل اړه باندې سویل غواړي چرته پیدا شوه او سو پوره نوم هم سره دا ناصر خان جان خپل نوم دي او دغه دغه راته ول وای زما خو په خپل باندې چې دین لکه زره در سره تعلق ساتم کې پکې صحیح پروینس او لکه نو جنه دا غنه لا موږ لکه سواد کړی زړه ټایم تر کړه د سواد کې زما چې کوم مشروع د نغول د کې لکه دا غي جاب چې کوم د نغول د کې پروفیسور د نو کو لکه موږ دا غو سره د کې لکه ټایم یې زیات تر شوه دی او بلکې ډیر کې لکه موږ ډیر ټایم تر کړه خپل چې کوم پراپر ځای سره موږ ها نو او نور چې نه ما په خپل باندې ایجوکیشن حواله سره دا چې ما په خپل باندې لکه ماستر سټوډنټ یم او لکه سکی ماسترز کې خپل باندې ماستر خو جیزه په آی آر کې کومه د کوم ځای یونیورسيټي نه زمونږ چې کومه د تیمرګری دغه دغه نه ز کومه زمونږ تیمرګری لکه زمونږ د چکم لکه کالج زمونږ نو لکه هغه کې مخ کې لکه زمږه تی هغه نه ګریجویشن کړي دوه بیا بکې دوه خو لکه سای کې خره ماشاالله دغه نه اوسمږه لکه ریګولر دغه نه موږ ماستر هم کولای شو لکه هغه د یونیورسيټي درجه ملاو شو کنه ډیر ښه ډیر ښه نو اوس دغه نه موږ خپل لکه هغه نه داس ماستر کوم نو روزانه زی یونیورسيټي ته
مون خو جی او روزانه سو انستی تا خو لکه وس د روزي ورځې د دې میاشت خو لکه لکه دغه کنا صحیح نو آی آر دی ولی دا سبجیکټ دی ولی خوخ ک سکول غواړي آی آر خو جی لکه ما خپل ما چکل سبجیکټ وکړتو نو ما خپل ډیر خوش شو ځکه چې لکه یو خو دار چې لکه دی کې لکه مطلب خلک مختلف فیلڈس کے لکم باہر پاکستان پاکستان نے الاو آؤٹ اف کنٹری سے داو ستا سپل ریلیشن او دغه کی لک مات خپل انٹرسٹنگ خریدون او زما خپل چوائس پنه لک دا سلیکٹ کو صحیح چې باہر ملکونو ته پکت لې شي او کنه دغه عبارت کې ځان خبرو لې شي او ان شاء الله لک کم موقع ملاو شنو باہر خو بخا خاص زکه چې یوازې خو لک پاکستان پوری خو ضروری نه لک چې باہر هم انسان یو نوم پاتې شنو په انټرنیشنل لیول نه دا ډېر خبره ده خو خبره ده او هر انسان چې پیدا کیږي نو سناسه مقصد ل پیدا کیږي چې شاته خپل هر یو انسان سناسه کنټریبیوشن وي سناسه برخه وي په دې ټولنه کې چې غولو به وي او نه چې مطلب بس اسې راشي واسه لړشي نو ډېر ښه خبره ده مخ ډېر زیات خوشاله شو چې تاسو خپل ماسترز یعنی شپاړسم ډیگری به هم لږه موده کې ترلاسه کړي او ډېر د خوشاله خبره ده خو کراشو تاسو ویډیو غانو تاسو چې کوم کلیپس مونږه اوس لږ لند سوشي به روان دي او ریدونکو تولیدونکو ته خول کم چې دا د محل مونږ په ټي وي باندې ویني نو کله نه هم دا خپل په سوشل میډیا باندې خپل موجودیت یا پریزنس خودل شروع کړی دي کله نه دا ویډیو غانې جوړوي سم مقصد وي دي ویډیو غانو چې تاسو جوړوي نو بالکل لکه ویډیو ستاسو څنګه لاړ شو لکه زما په خپل باندې چې دینو لکه د میډیا سره زما ډېر شوق و لکه ما دا دغه چې لکه مال چې لکه په میډیا کې به د خپل مقام جوړو ملکه هغه مطلب اری فیلډ دي کې مختلف دغه راتل شي چې لکه تاسو زموږ ویډیو څو کړنه پای کې مالکه مختلف ټچز ور کړل لګای کې ما دا سنگینګ دغه هم کړه کوشش کړه ده آی کې مالکه چې کوم هیلتي دغه ته لاړ شي ټیپس نه غي کې ما غي لپاره عامي هغه هم ور کړه ده لکه بیوټیشن دغه مالکه خلک چوي لکه ار انسان کې لکه خپل دغه نه لکه زماره میډیا سره ډیر زیات شوق خو لکه دیسی زم پاکستان کې لکه زبردار شان دي خبر ته لکه دلته کې کم نه کم ټیلنت تغه نه غو زیات تر مغو ته اپورتونټیز ډیر کم ملاويږي او نو چې کم دغه ابل یو اپروچ هم ډیر زیات لکه زم په پاکستان په میډیا کې زم چې دا ډیر زیات کی کنه نو دغه د وچن ستاله کدا سکاري کې چې اکټینګ سره ډیر زیات شوق ته کنه بالکل چیز ما شوق ډیر زیات شته نو لکه زما اکټینګ کې کوم اړه دي کې خو ډیر شېړه خو نه دي کنه په اکټینګ کې په دې کې کوم غلا چې نو ډراما چې کوم نه پای کې زما لکه زم چې پای کې ورک مو کوم نو آی کې ان شاء الله چې خپل پوره پوره دا کولای شم نور لکه هوستینګ کې زما خو ایکسپیرینس تا لکه ما بخول په اسکول کې کړه ده په کالج کې په لیول باندې ما کړ دي ډیر سم کړ دي نو بیا ما چې دا خپل خوښین خدا سره نشم غوا پاتې کولای نو دا غینه ما چې فیسبوک چې کوم نه دمه سوشل میډیا ده نو ما دا غیره سارا وا تاسو په یو ویډیو کې ډانس هم کړی دی نو د دغه په شابه باندې سو وجو اغه خو جی لکه زیات خلک ولا بڑا وړ زیات اور کړه لکه کتاب کو زنګ ویډیو کړه ما صرف وو واحد اونلی وو ویډیو پتا ستپ نظر باندې لکه آی کی صرف ما لکه ډانس کړه اغه چی ته نو زما د رور د ویډینګ چې کما پارټی ونه لکه اغه کی ارچا چې د ګورونو پتا ستپ تر چې اغه ډیر انسان ډیر خوشاله ډیر دا اغه کی د پاره چې کم نن خلک خام خاصه کوي نو اغه کی مالکه یو ډانس ویډیو کلیپ ما کړم خو لکه هغه ما په خپل آی ډی باندې اپلوډ کړم بیا دا غنه بعد کوم نه نو خلکو لکه هغه دونه اپریشیټ کو چې لکه دومره شیر زینګ او دغه دغه شو ډیر زیات نو لکه هغه دغه دی چې لکه هغه ما پاره کې کړم صحیح د خلکو جواب د تسوی کله چې یو ویډیو واچې مونږ مختلف تاسو د ویډیوز نه کلیپ رايو زه کړو او هغه اوریدونکو سره اولیدونکو سره شریک کړو اولم اداغه غږ پر ریډیو باندې بم خلکو اوریدلې وی او بیا دغه شانتي کم چې ټي وی ګوري نو هغه هم اولیدل تاسو د خلکو جواب سوي چې ناصر خان جان په فیسبوک باندې راځي یو ویډیو جوړ کړی وي ضرور په واده کې غړیږي خو اوس ماتم دا پته لګی تاسو ضرور واده لپاره ډانسي کو بل ځای کې راشي د لړم علاقې په اړه باندې وایي چې دلته زیات سیلګری راځي بل ځای کې راشي د بیوټي ټیپس ورکي خلکو ته خي چې څنګه به میک اپ کوي ورسره راشي چې خپل خېټه به څنګه کموي نو د خلکو جواب سوي ناصر خان جان دا خو څوک نه وي په زمونږ چې کوم ټولنه د پښتنو چې د څوک دا خو نه وي چې ناصر خان جان لیونی شوی دی نو بالکل زموږ خو زده وایم چې لکه ماته به باندې ته افسوس کیږي چې لکه ماډرز ته کمیونیکیشن وشو د خلکو سره لکه دي کې مختلف خلک لکه زده وایم چې لکه زموږه
پاکستان کې خو چې کمې صدور صوبې دي نو د صدور صوبو خلک لکه هغو سره زما کمیونیکیشن وشو د هغو سره زما خبرې لکه ما ته پته ولګېدل پاکستان نه بهر خلک سره زما شو خو لکه دلته کې افسوس په دې باندې چې لکه کم زموږ د کلي او زموږ د خلک چې کم دی نو هغوی بالکل لکه سپورټ کوي نه انسان او لکه هغوی چې دی نو زما د دې ویډیوز نه هغو ډېر زیات لکه بل ریسپانس اخلي که نه هغو نیګېټیو عمومی طور باندھے کتا سو گری نہ سر چھ اکثر لالکان چی لپسٹک نہ لگی خو تاسو چې کوم داس ډرورتیا سره دا کار کړی دی چې لپسټیک هم لګولې دی او خلکو ته مغه په ویډیو کې ښودلې دی وغه بیا تاسو ته پته ده چې په ملک کې د نن هم ټول خلک ویني او هر ځای کې هر چا ته رسیږي نو چې کله تاسو داسې کار کو دامو په ذهن کې نو چې دی باندې به تنقید ډیر زیات کیږي او که وشي نو هغه به څنګه به څنګه نو زه خو ځل کې د خبرې کلیرنس تاسو ته کوم چې لکه ما غا لپسټیک نه دغه لیپ ګلوز ته لیپ ګلوز کوم نه هغه څنګه د لیپس ته پاره څنګه لکه هغه پروټیکشن کوي او هغه تاسو په ار دی کې لکه ګلوشن ما په ټاپ په ویډیوز باندې کې باندې باندې کې لیپ ګلوز کنه او لیپ ګلوز د څنګه چې لکه هغه صرف د ګرلز د پاره نه هغه لکه مطلب میلن یوز کولای شي هغه ان چې کوم زموږ سره دغه لکه ای کی ار قسم ایج والا خلک رات لیش زکه چا د لیپ تغور گیم نه مار پاس لیک کړو اما یو د شارټ میسج ور کړو څنګه من سیل پیچ کم نه تاسو سره کم دغه مر نه چا سره نه کی مالک کیسه میسج ور کړو ها نه لګه دا خو دا مطلب نه چې لکه مالک د ویډیو چې لکه خام خام دی سټیک لگا والے ته یا ما دا تاسو د خبرې وضاحت کی تاسو دا خبره وضاحت کیو بخښ تاسو خبره مې کته کړه مطلب دا چې تاسو لکه یو څنګه چې هغه چاپسټیک کونته ملاویږي خلک په جمی کې په خپل شونډ باندې لګوي او هغه سره شونډ چې کوم چودي وینه هغه بچی دي تاسو خلکو ته کاغه خويندې دي او کاغه رونه دي هغه ته تاسو ټیپس ورکول چې تاسو خپل شونډ په جمی کې یا دغه شانتي څنګه محفوظ ساتل شي خو دې سره سره وکړه چې ناصر خان جان تاسو د خپل علاقې یو وکیل نوم خدا وخت زمانه ایریږي چې څوک چې چا چې لا کړی دا او قانوني ویل دي نو هغه سره هم ناشته او پاغه کې دا غنه د سیمه د ستونزو د مسلو په اړه پوښتې نو آیا واقعیت دا ویډیو مقصد دا چې تاسو خلکو ته خو چې تاسو د سیمه مسلې سړي یا ستونزې سړي یا پرابلم سړي اب بالکل هغه کې لکه ما دا ویډیوز په ذریعہ باندې ما دا شو کړی لکه ما دا رائټس تای کې غستیو چې لکه ما ویلې چې لکه زموږ چې کمی مسلې دي معمول شان ته کېدل ته کمی مسلې دي لکه هغه زیات تر خلکو دومره سیریس نه خلکو دا غېده پر خو یو سټیپ هغه ست په کار کې ستنه ساغه خلکو تر وخت شي خلک دا غې پرمختګ وکړي کنه لکه هغه ما چې دین لکه د ویډیوز په ذریعہ باندې چې کم زما خمر کرے هغه وکیل نو مونږ پای کې سن سره کوشش ورکړه سټا چې مور کړه ته چې لکه سن سره چې کم زمغا کلی کلی کمرې د غره نو دا غي مونږه آی کلی کا هغه مسلم غلګي لګي ډیسس کړي وي خو لکه بیا دا غنه بعد زما مرګري ته دا غي ویډیوز ته پسا ما غي تلک لګ دسی پرابلم لا غلي چا غي چلک ما سره خو یو بل تاسو په ویډیوز باندې اکثر ل خلق تنقید کوي وای وای چې تاسو چې کومه کټ واک کوي لکه دا سی ګرځي د لغه د ماډل سپیشانتي نو دغه چې تاسو کوي دی باندې خلق تاسو ته سوای او جی بالکل دی باندې خلک زبون چې اول میسج فلدار چې لکه ماته زه تر خلک کړی چې کته لا پکا ثنه چې تا کې ټواک کړه و او دا چل او دا چل دی باندې لکه دیو لګي هغه وکنه نو سره لکه اتفاق نه وکړا او بلکې زموږ د لقی خلک خو بیا ډیر زت لکه تاسو ته پته چې دل دي خو بیا ډیر زیات خلک لکه ډیر پابند ډیر دغه نو هغه باندې لکه ډیر زیات اعتراضات شي دغه شی خو لکه زما په خپل باندې ماډلنګ سره شوق او زما شوق شته وس په می بلکې تاسو ته پته چې د شوق انتها نشته نو هغه چې دی نو زما ډېر زیات و نو ما د هغې نه بعد چې دی نو ما لکه ویل چې لکه ټیک ته مې بي غټ اپورچونیټي بیا راځي یا نه کم سے کم زچ دین خپل سوشل میډیا خدا چې دین درایټ سو زما سند د بل سند د ارچ سره دا شتا چې په دې باندې خپل اظهار کولای شي د دې سوشل میډیا د یو کس پر محدود نه دا تاسو کور والے په دې باندې سوای تاسو د کور خلک
زمون دا کور خلک چې دی نو لکه هغه ویل کې د هغو زما سره بالکل په دې باندې لکه د هغو ریسپانس ښه نه وو. هغه ما ته ویلي چې لکه ته په خپل ایجوکیشن توجه زیاته ورکړه او لکه دې شیزونو ته ډېر زیات تغمه ورکړه او ټایم دغه خو لکه د وخت سره سره چې کوم دی نو لکه زما شوق ډېر زیات و نو هغه زما شوق هم اکسپټ کړو، بلکې زما مور چې کومه ده نو هغه اول نه اکسپټ کړو، اوس د هغې اکسپټ کړو. د هغې ویل چې لکه ستاسو ویلي کړي زیاته شوق شته، نو هغه ویل چې لکه تاسو ته مزید لکه لا پاک چې تاسو کم څه غواړئ نو خدای کې چې تاسو ته میلاو شي تاسو ته خپل مقام لپاره تاسو کم سټرګل کوئ نو خدای تاسو درک اوس زما سره دا خپل لاس شته اکسپټ هغه قبول کړی دی چې ناصر خان جان که دغه ویډیوګانې جوړوي نو هیڅ مسله نشته. خو ستاسو په ویډیوګانو کې ناصر صاحب کو کتی شي تاسو پکې اردو ژبه هم استعمالوي، پکې انګریزي ژبه کې هم خپل کامنٹس کوي، خبرې کوي ورسره ورسره. بیا که تاسو چې کوم سیمې سره تعلق ساتي، دیر سره تعلق ساتي او هغه غریزو علاقو کې یا غشنو ښکلو ښکلي کلي وي مونږ یې پکې وینو، په هغې کې تاسو په پینټ شرټ کې ګرځئ ټایټو مچولي وي، د دې څه وجه وي؟ نو جی لکه زه خو وایم نو لکه ما خو کپڑے مې زیات شلوار کمیس هم باندې زیات یوز کړی دی او ما دا مختلف دغه لکه ما اچیل دی او ما راغې ډریسز لکه ما کمبینیشن کړی دی که نه نو دا خو د خو لکه دلته چې کم دی نو زموږ د خلک زګي خلک خو بالکل نه اکسپټ کوي، ځکه چې هغه صرف او صرف شلوار کمیس چې موږ پاس کپیا پینټ شرټ او دسې دغه ډریس کې نو په دسې ډریس کې خو بیا بالکل لکه چې وی خلک ویل لکه اکس کین لکه د اوس لوي کول دي. خو خیر موږ بیا هم لکه خلکو ته دا خولي چې لکه ضروري نه ده چې خلک لکه مطلب صرف خپل ډریس استعمال کړي، هغه ټیپیکلي ځان شروع کړي، هغه نه علاوه تاسو نور هم ځان اډوانس هم ساتلی شي، هر قسم تاسو چې کوم دی نو لکه خپل پرسنلټی چې کوم نه غیم پرو کولای شي کنه. تاسو خبرو کې بیا بیا وایي چې تاسو د علاقې خلک دغه سیزون د تاسو څنګه ویډیوز جوړوي هغه حوالې سره ډیر سخت دي او ډیر داسې پابند غونټي خلک دي چې داسې سیزون نه خوخي، نو تاسو خو سټوډنټ هم یې او تاسو به ظاهر خبر د بهر به موزه بازار ته به موزه روزان یونیورسيټي ته به هم زی څنګه چې تاسو وویل، نو الته کې بیا د لکانو د استادانو د عام خلکو رویه څنګه سوای؟ دا رویه زما سره بالکل صحیح نه یو، ما خو نه مخکیم لکه ذکر وکړ چې لکه ما د دې باندې ته افسوس کیږي چې لکه اخر زم چې داسې زما خو ما ته ښکاري چې ما سره دونه غټ جرم خو ما نه دی کړی، ځکه چې ما سره خپل رایټس استعمال کړی او د هغې باندې چې کوم دی لکه زما سره رویه د هغو ښه نه یو، لکه هغو بالکل چې کوم دی نو دغه نه اکسپټ کوي او لکه ما ته ډېر زیاتې تانې دغه هغه کوي. ته په خپله تاسو تانې در کوي، تاسو تنګوي پې، تاسو د هغې ریسپانس تاسو ته د هغې ځواب تاسو ته مثبته نه وي. د ناصر خان جان دن نه چې کوم ناصر خان جان دی هغه څومره مطمئن دی د خپل کار نه؟ او جی بالکل زه خپل من خه مطمئن یم، بالکل ډېر زیات هم لکه ځکه چې ما خو تاسو ته مخکې ویلي چې لکه زما شوق د اکټینګ سره زما شوق د میډیا سره ډېر زیات هو، خو په میډیا کې ماته چانس ملاو نه شو نو ما خپل رایټس په فیسبوک او سوشل میډیا په دې باندې. نو ته چیرته تللی چې تا ته موقع ملاو نه شو داسې چیرته سه یو چینل ته یا چا سره ملاو شوي په دغه حق له باندې چې غوی دله موقع نه درکړي؟ دی که خود جیله که از دیزا چینل زرات لیش و داغو نمونه که از اخلا مانو بیا خود لکه بدی مانی دیست دی چی لکه دی که بیا لکه دوست نم داغو نشم از تایخو لکه ما بخپلا مانی کوشش کرا ده او زیاد تر چی کم نه لکه ما کتلی چی نن سبا که اپروچ سنگ دا پاکستان که دا قدا غره یو دی یو که دا بلکی خود صحیح کسا چانس نمیلاوی کی او تاسو غړی دا چې تاسو صحیح کسي تاسو د اکټینګ غټول اصول باندې پوهیږئ چې اکټینګ د لپاره کوم څه ضرورت دی؟ خبر ہے تاسو صحیح دی بالکل لکه ایسه حکمه پایو انسان کی لکه ایسه پورا ایسه کم نه پورا صرف الله ته او باقی چې نه غنه نه انسان خوره کمزور ده خو خپل کوشش خلق کین او غاس ټک چې خلق کین کنه هغه ان شاء الله چې علاقه خلق سره څه پتا کی یو زګین ته چې لکه دا کولای شمه او ما ته لکه دا چاره کو نو هغه شي هغه انسان لکه اول اپلای کین کنه. نو تعالی اودیشن اغستو زمانه خو جی لکه ما سره په خپل معنی لکه ما نو موږ د پښتنو په دې کې لکه ما دا کول نه کله کله ما سره هغه دغه نه شوی لکه مغوی لکه اول ما ته کې ویل وي تاسو راشي لکه بیا خبر امر دغه سم نه بیا هغه شان دي خبره ونه شو لکه هغه پته نه خبر لکه اکثر بدلی کې چینج کی کنه نو په دې وجه باندې لکه ما د
تاسو تاسو نن نن په ډیور ریډیو راغلی خبرې ترې کوي. تاسو ته به زه مثال درکم. دلته په امریکا کې میشت یو پښتنه جینې څوک چې د اټک سره تعلق ساتي او هغه خپل نوم خو دغې چې کوم د سوشل میډیا نوم دی مونی سانچیز. مونی سانچیز چې کوم ویډیوګانې جوړوي هغې ته ډب سمیش کوین وي او هغې سره پاکستان کې چې کومه میډیا ده د پاکستان کې د انګریزي ژبې چې کومه رسپانه ده ایکسپریس ټریبیون دغه شانتي ډان رسپانه ده انګریزي ژبې او بیا داسې نورې هغه جینې د یو کلي سره تعلق ساتي په اټک کې هم خو هغې ته چې کوم ټایټل ورکړی شوی دی هغې ته ورکړی شوی دی د مونی سانچیز ډب سمیش کوین. هغې به هم دغه شانتي ویډیوګانې جوړولې. بیا په جرمني کې یو هلک و خان صاحب به وته وي هغه هلک ته او هغه هلته کې خپل سبق لپاره تللی و هغه به د هغه ځای نه ویډیو جوړوله دی بدلته نه ویډیو جوړوله که په هغې به مختلفې د میک اپ ټپس هم ورکول د کوکینګ ټپس به هم ورکول چې کټوی به څنګه پخوي د واده کې چې یو جینۍ تیارېږي په امریکا کې هغه څنګه تیارېږي او بیا په پاکستان کې چې یو جینۍ واده له تیارېږي دغه شانتي او ډب سمیش مختلف اورېدونکي ډیور ریډیو کې هم موږ سره راغلی. بیا هغې ته ډېر زیات افرونه رالل دغه شانتي. تاسو آیا په دغه طور باندې تاسو هم کولی شئ چې میډیا سره رابطه وکړئ که د خپلې سیمې پریس کلب ته لاړ شئ که د خپلې سیمې نینو پېښور ته کچې ته راغلی پریس کلب کې خبریالانو سره ملو شئ او ورته ووایئ چې دا زما زما ویډیوز دي او زه دغه شانتي مطلب پاکستان کې چې کوم شخصي میډیا ده چې کوم دننه کتلې کېږي بیا داسې خبریالان دي چې هغه نړیوالو مطبوعاتو سره کار کوي په هغې کې د امریکا چې کومه وتلې رسپانې دي هغې دپاره هم کارونه کوي د امریکا وتلې ټي ویان هغې د پاره هم کار کوي. نو یو شمیر تا سره لاري دي دغه لار باندې تا چې ته غور کړی دی بالکل چې زما خو خپل مې سوچ تا او لکه خلک چې د غور کې مثال زه وایم چې لکه هغه ټرټل هغه مثال چې لکه هغه کچو او خرګوش ادا سم لکه کم هرنی کې لکه خلک چې کم نه لکه مطلب د لو دغه نه لکه خلک سٹارټ اخلي نه بیا الله پاک چې نصیب کړه ان شاء الله په خپل حق ته لاري کولاوي کې او خپل مقام ترسي دیسې سوچ خو زموږ هم دی چې کېدای شي مېبي چې مخې ته لکه اپرچونیټي زیات شي او لکه الله یې کړي چې لکه زموږ چې کوم مقصد دی موږ ته میلاو شي ستا فیوچر ستا راتلونکي برایټ ښکاري ځکه چې ته روښانه ښکاري هغه داسې چې تا خپل تعلیم هم په ځای نه دی پرېښي سبق هم وایې دارې ماسټرز کوي چې خپل سبق ته ووایې تا ته به نورې هم یو شمېر نورې لارې پرانستې شي. نو تا د یونیورسټۍ ذکر وکړو چې تا ته د خلکو ریسپانس صحیح نه دی تا د کور د چم مالت ذکر وکړو چې د خلکو ریسپانس ځواب تا ته مثبته نه دی او بیا دغه شانتي ته د دغه خلکو د ریسپانس نه د دغه خلکو د جواب نه یا چې کوم کامنٹس راځي ستا په ویډیوز باندې زړه خود لنه ماتي دا خو کامنٹس خو لکه دومره زیات چې لکه خو مطلب زه په کاونټینګ کې نشم دا کولای اوله کې هماره د تصویر سره سما وکړل خو بیا اوس ماته پتا ولګی دی چې لکه دا خلک چې کم دی نو تنقید په هر چا کې او په هر چا کېږي کریټیسیزم او دغه لکه دی زموږ د خلکو کار دی دا کنه چې لکه موږ دا کوو پر دا کې دی لکه دا کوي نو بیا لکه زه دومره اوس په خپل زیات تر نه کوم کمنټس لکه ډېر کم کوز کوم او نه خو که تاسو وګورئ نو دا تنقید خو په هر چا باندې کیږي لکه کسو ډېر خخه ماډلز دی او ډېر خخه اداکاران دی غي باندې هم کیږي خو خبره دا ده چې تاسو ته کم لیول نه شروع کړی د نو دا لا دومره غ بیسیک لیول دی چې په دې باندې خلک تاسو منی نه لا ته چې کله خپل ستا چې شوق دی کې ته ډیر زیات خوشې نو بیا به خلک هم منی او داسې هم کې دی چې خلک در سره خپل رابطه او کې چې داسې یو کار دی وغه کې ستا رول ستا په شان یو کس مونږ ته پکار دی نو داسې هم کې دی شي خو ګورو چې هغه خو وخت تاسو باندې کله راځي د دې سره سره که تاسو د معیار خیال ساتئ مطلب چې کوم د ټولنې سره سره کمی خبرې دي مطلب یو انسان چې یو ویډیو ګوري زه به خپل مثال در کم یا زه کوم اورېدونکي چې هغې پکې خپل ځان هم ویني که نه مطلب چې خپل ځان ورته پکې ښکاري په یو ویډیو کې یو ډرامه یو فلم یو ویډیو یو انسان له حال له هغې خوند ورکوي چې هغه پکې هغه ته پکې خپل چاپېریال ښکاري خپل کلي ورته ښکاري خپل کور ورته ښکاري خپل ځان ورته ښکاري خپل غریبي ورته ښکاري او بیا دغه شانتي که نه ته ورته ډایرکټ چې کوم دی راکټ ساینس غوندې فلمونه جوړ کړي او هغې کې چې کوم دی سړی اجاز نه چې کوم دی نو جاز لوزي زمو خلک خو ډېر دغه ځای ته نه دي رسیدلي خو خبره مونږ هم دغه شانتي د معاشرتي رویو کو سوشل بیهیویئرز چې د خلکو کم دي او کم چې ناصر خپل باندې هم منله چې دغه شانتي راځي ورته د خلکو خنداګانی ور باندې کیږي او تاسو باندې چې اکثر لکه مونږ خپل تاسو دا ویډیوز ما وکتل او د خلکو هغه کامنټس مو کتل نه کې دا هم یو د چې اخر دالک ولی دا شانتي
کارونه کې داسې قسمه ویډیوز جوړې چې خامخه خلک ورپورې اوخاندي. خو د هغې تاسو ډېر ښه جوابونه ورکړل. زما خیال دی که دا پروګرام ستاسو څوک واوري نو هغوی به دا وایي چې او هر یو انسان خپل یو حق دی او که هغه له دغه د ژوندي اوسېدلو او د خپل خوښې کولو حق ورکول پکار دي. چاته هم دا حق نه دی حاصل چې د چا په ژوند باندې ګوتې اوچتې کړي او هغه ته وایي چې ته دا کار ولې داسې کې یا بې خپله رایه ور وتپي. یو بالکل دغه شانتي بالکل دا ما تاسو ته هم د خبره وکړه. بالکل تاسو خبره هم بالکل صحیح ده. نو لکه دغه خبره خو مونږ هم کوو چې لکه ما خو ویډیوز کې لکه نه زیات تر لکه داسې دغه پکې ما ورکړو خو لکه دغه نه خلکو لکه مطلب بل دغه اغېسته پوینټس کنه لکه خلکو هغه بل طرف ته لکه دغه کړلې توجه شوي دي. او بل دا چې لکه اول کې چې ما کله هغه کړل لکه ویډیو څو کړل ما خو دا ریسپانس هم نه چې لکه ویډیوز به دومره لکه د کیږي چې لکه د دینه بیا لکه دونه ویورز به کیږي دینه به دومره لکه مته ریسپانس راځي کنه په لکه هغه خو تاسو پکې خوشاله دا څه چې تاسو کوي دینه تاسو مطمئنه او خوشاله دا سیدا جی بالکل تاسو خبره بالکل صحیح ده. ځکه چې ما خو اول کې لکه دیس ویډیوز دا کول لکه ما خو خپل ځان لپاره کول خو لکه وروسته بیا چې ما کله دغه وکتل نو لکه ما دې کې سوچ وکړو چې لکه د به دې کې دیس یو مسجد دغه به او دا به جاری ساتي دا به ته جاری ساتي ان شاء الله دا به جی جاری ساتم چې د سوبو صحیح ده. نو بس الله مو پکې کامیاب کا او زمونږ د دې برخې وخت په ختمېدو د تانه به مونږ اجازه واخلو د ځان خیال ساته او خپل مهنت کاوه. ډیر ډیر مننه ناصر خان جان صاحب چې مونږ ته وخت راکړل. یو جهان مننه قدرمن اوریدونکو. دا ناصر خان جان تاسو دایي خبري وره د دغه ویډیو غانې په یوټیوب او فیسبوک او داسې نور چې کوم سماجی رابطو په پانی دی پاغه پرتی دی د بی بی شیرون د دې برخه به وخت سو شبو تر شو شبو کې سر تر رسیدي. د دې نه پس به مونږه تاسو سره یو سټوډیو کې ملایو. یو سټوډیو کې به مونږه تاسو سره چې کوم ملما تاسو لپاره ولو دا غنوم دی سلیمان خان مندر یو ځوان دی او ډیر داسې کارونه کوي چې د ډیر نور ځوانانو لپاره یو مثال دی او څه کارونه کوي دا خو به دا غنه پښتنې کو تاسو پکې کالم کولای شئ مونږ سره اوسئ. Thank you.